غږ مې که درځي د ملکنډ سر ته راوخېژه ګرانه مخامخ درته د ځان یو څو کیسې کوم غږ مې که درځي د ملکنډ سر ته راوخېژه ګرانه مخامخ درته د ځان یو څو کیسې کوم او ته راته د سوات او بجوړ حالونه ووایه ته راته د سوات او بجوړ حالونه ووایه زه درته د خپل وزیرستان یو څو کیسې کوم مننه دوه درې شعرونه دي بیا وړي کنکه غوندې نظم یایم څوک د وطن په دیوالونو زنده‌باد ولیکي څوک د وطن په دیوالونو زنده‌باد ولیکي څوک د هغو په ضد راپاسي مرده‌باد ولیکي او زه یې دوزخ ګڼم تر څو دغه جنګونه چې وي زه یې دوزخ ګڼم تر څو دغه جنګونه چې وي جنت جنت که په هر کاڼي د هېواد ولیکي او لوهار د تورې جوړوي خو دا ټینګار پرې وکړئ لوهار دا تورې جوړوي خو دا ټینګار پرې وکړئ دا ځل د نوم په هره توره د جلاد ولیکي او قسم په خدای ما ته خندا راشي چې ویې وینم قسم په خدای ما ته خندا راشي چې ویې وینم چې قبایل وي او د نوم سره آزاد ولیکي لوهار دا تورې جوړوي خو دا ټینګار پرې وکړئ دا ځل د نوم په هره توره د جلاد ولیکي او قسم په خدای ما ته خندا راشي چې ویې وینم چې قبایل وي او د نوم سره آزاد ولیکي مننه نظم په لیرې روسه دا چې هره ورځ قتلېږم دا چې هر ورځ قتلېږم دا چې ټول داسې غلبېل یم دا په دې چې قبایل یم دا په دې چې قبایل یم او دا چې هر ورځ قتلېږم دا چې وینو کې ککړ یم دا چې ټول ټوټې ټوټې یم دا چې ټول په خاورو خړ یم دا چې هر وخت ملامت یم دا چې ټول جهان ته پړ یم څوک چې کړي آغاز د ظلم زه یې مړ یم زه یې مړ یم یو خو ستا درنې څپېړې بل خو زه په تن لغړ یم او څو چې دغه بېوسي وي ترهو د ستم وړ یم د حالاتو چپو ته مخامخ لکه ساحل یم دا په دې چې قبایل یم دا په دې چې قبایل یم بګو خیل صاحب شعر عرض دی که هر څو ترې خبر نه یم که هر څو ترې خبر نه یم د هر شر ذمهوار زه شوم که هر څو ترې خبر نه یم د هر شر ذمهوار زه شوم جنګ د نورو په وسلو شي د سنګر ذمهوار زه شوم که یې نه پېژنم بیا هم د لښکر ذمهوار زه شوم که تل خلاصې تڼې ګرځي د خپل سر ذمهوار زه شوم خنجر ستا په لاس کې وینم او د پر هر ذمهوار زه شوم تیاره تا دلته خورا کړه د سحر ذمهوار زه شوم اخر ولې ذمهوار د هر مشکل یم دا په دې چې قبایل یم دا په دې چې قبایل یم که په سمه که په غر یم که په سمه که په غر یم په پردو کلو کې سر یم که په سمه که په غر یم په پردو کلو کې سر یم شناخت رځنې غواړي خپل وطن کې مهاجر یم او د بمونو او بارودو په لمبو سوی اکثر یم په قرار باندې مې پرېږده وخت ټول پر هر یم مسیحا راته حیران دی اوس یې داسې په هنجر یم کله کور لرم خو بیا هم کډه وړمه در په در یم چې راپاسمه بیا پرېوځم زه قدم په قدم ښکېل یم دا په دې چې قبایل یم دا په دې چې قبایل یم مننه د ګدا غوندې په لار کې ځان ډېر سپک راته لیده شي د ګدا غوندې په لار کې ځان ډېر سپک راته لیده شي چې ولاړ یم په قطار کې ځان ډېر سپک راته لیده شي او د مغروره خلکو ښار کې ځان ډېر سپک راته لیده شي او پردي غولي او دیار کې ځان ډېر سپک راته لیده شي
او دروند پښتون یم په بازار کې ځان ډېر سپک راته لیده شي لاش مې پروت ټوکړې ټوکړې دی ګوره بیا هم زه قتل یم دا په دې چې قبایل یم دا په دې چې قبایل یم په نظر مې نه رادرومي شملور سړي مې ورک شول په نظر مې نه رادرومي شملور سړي مې ورک شول اوس د چا د جواب نه یو د شمر سړي مې ورک شول جرګې هغه جرګې نه دي د باور سړي مې ورک شول د کیسو سړي مو نشته د لښکر سړي مې ورک شول خود به داسې سرګردان یو چې د سر سړي مې ورک شول دا منه وه چې اوس هم شته خو اکثر سړي مې ورک شول ځکه پاتې په وطن کې د وطن په وسایل یم دا په دې چې قبایل یم دا په دې چې قبایل یم